پارسائی متل لے وی تھنگ آمد بجنگ آمد نن سبا خیبر پختونخوا بالخصوص صوبائی ضلع کی پا معمولی معمولی خبرو قتل و غارت روان دے، روڑ لگی پلار مڑائی، پلار لگی زوی مڑائی، روڑ لگی خور مڑائی او روڑ لگی رور مڑائی، پا جیدادونو جگڑی دی، پا مختلف مسائلو ماندی جگڑی دی، دا دی مین وجہ صدا کم قوم چی دا بنیادی حقوقو نا محروم شی، دا دی دا ٹینشن او دا مختلف مسائلو شکار شی، بنیادی حق روزگار، علاج، مالجہ، انصاف، دا ظالم مرستا او دا مظلوم پا دیکو وحل ضروریات زندگی چی دیرا گرانا منگائی دا غریب رس پرز تباہ کی گی، حقا دا خپلو خیٹو دا بچو دا پارا، دا خپل تعلیم دا بچو تعلیم دا پارا او دا صحت دا پارا ٹوپک تا لاس کی، او خپل حق دا پارا جنگ شروع کی، او خپل انجام و تخکاری گی، ولی دا غین باوجود حقا دا ذمہ داری نگنی، حکومت لا پکا دی چی تر سو پوری دی غریب و خلقو لا دی عوامو لا خپل ریلیف نی ورکڑے، دیتے روزگار نی ورکڑے، دیتے انصاف نی ورکڑے، دیتے تعلیم نی ورکڑے، دا منگائی نی ختم کری، دا بجلی قیمتوں نی را غرزولی، دا گیس قیمتوں نی را غرزولی، نو دا قتل و غارت پا روانی، دا خلق پا چکم دے، دا خپل خیٹی دا پا دا مڑیم کئی، خودکشی بم کئی، دا دا حکومت وقت ذمہ داری دا چی اغی عوامو تا ریلیف ورکی، کنے پاکستان کی ډیر زر خانه جنگیرا روانه ده، ځکه چې نن سبا د غوړو قیمت ته وګوره، د اوړو قیمت ته وګوره، د بجلی قیمت ته وګوره، د ګیس قیمت ته وګوره، او رس پر ورځ د پاکستان د پیسې قیمت رس پر ورځ راغورځیږي، د هغې په وجه خلک چې کم دی نو ډیر د ټینشن شکار دی، څوک چې کم دی نو آہستہ نشے تو ختل، سوکھ چکم دے خودکشی کئی، سوکھ پل بچی خرسائی، سوکھ پل بچی مڑائی، سوکھ پل خزم مڑائی، سوکھ پل رور مڑائی، نہ دے مین وجہ دارا چی پدے ملک کی غربت تے، بے روزگاری دا، ظلم، ظالم تا چا لاسوانا چو، مظلوم تا انصاف چاور نکا، نو پدے ملک کی چکم دے، پدے صحابہ زلہ کی، نہ دے پا وجہ، بل چکم دے نو لینڈ ما پیا دا دلتا دا، ظالم چکم دے نو غریبانانو، زمکی راگیری کی، سو کی تا پوست نکای، نو پا صحابہ زلہ کی دا دشمنی دیر زیادی شوی دی، منگ با پا جے کے چکم دے نو اس کردار ادا کاؤ، مختلف پا خلقو نا بتا پوسو نا کاؤ، علماء تا بزا منگ ریکویسٹی، استازانو تا بزا منگ ریکویسٹی، شوشل ورکرو تا بزا منگ ریکویسٹی، چی غیر آپ پاسی او پا صحابی زلہ کے دا دشمنی ختم کی، خلقو تا انصاف پر کی، دا خلقو راجی نامیو کی، او چاچے دا غریبانا نظمکی خوڑلی دی، پیسی خوڑلی دی، حقی خوڑلی دی، اغیر پیسلیو کی، انو صحابہ زلہ کے با امن رازی، کنے زمانگ صحابہ زلہ چکا مدان نو تباہی طرف تروانا را دغسی با وینی دیو بالمنگ تو یو او خلق با منگ سر خندا کئی، نن سبا ہر سڑے وائی چی پا صحابہ زلہ کے خلقو چکم دے نو کلاشن کپ تلاس کرے دے، ٹوپک تلاس کرے دے، نو دا دی خلقو چکم دے ولی لاس کرے دے، دا دغی تا پا دی وجہ ماندے لاس کرے دے چی دی تا انصاف نہ ملاوی گی، دی سر ظلم کی گی، دی اغا ضروریات زندگی چی کم دن آغا دیر زیاد گران شوال، دا دا حکومت وقت ذمہ داری ہم دا، زو سپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر تا سورا چی پارلیمنٹیرین دی، سورا چی سیاسی دی، ڈران دی دا صحابہ زلی، ڈی سی دے، ڈی پی او دے، کمیشنر سر دے، سورا چی مشکران دی، زو دای توام چی تاسو پا صحابہ زلی کی او گرینڈ جرگر آوا جوڑا کئی، او دے کے علماء شامل کئی، دے کے دے جماعتنو استازان شامل کئی، دے کے سیاسی، سماجی، میڈیا، شوشل ورکران شامل کئی، یو گرین جرگو کئی، او پا دے ماندے غور گئی، چی پا صحابہ زلہ کے دا مڑی ولی کی گی، دے سو جرہ دے خلقو لرازی نامیو کئی، پا جماعتنو کے اعلانونو کئی، چی بس کئی بائی نوری وینے متروی ہوئی، نو رازی منگ سر مختلف خلق دے، پا دے بارا کے با منگ دے خلقو نتا پوست کئو، رازی منگ سر ہو سائی صحابہ زلہ ددی اباسین پغاڑ باندې غرونو میدانونو کې پراته دا منډنو سبزی چیری دا یو ډیر منفرد او ډیر ځانګړی ضلع ده، په دې ټوله پښتونخوا کې ځکه چې دا واحد ضلع ده چې دلته
لولوی نوابه او لولوی خانه دلت نیسته دلت کل خلق یو لاسته او ده دیز ای خپل دیر پختنی روایت دی چه زمان شریک اجره زمان جماعتونا تروس پوری شریک دی او شریک اجره زمان تروس پوری انتک دی او زاده روایت پختنی چی دی او منتک دی او دیکی دا طول عمر دا امن دا پارا پدی طولا پختنخواه که دا امن دا پارا مشهورا زله چی دا دا سوابه زله تو دا بدا مرغا دا سمودی نا دلتا دا سی حالات جو شوی دی چی مرگون کی رز رنا مرگون کی گی او دویم خبر دا چی نشئی مواد چی دی پا زوانانو کی زوانانو تعداد دلتا دیر زیاد سیوا دی او دلتا چرس پوڈر آئس دا چی کمدنو دیر پا خکارا بانی ملاوی گی او داغی بنیادی وجہ دا چی زمون سوابی زلی چی دا زمون آبادی دیر دا او زمک زمون گا دیر لگا دا نو اگے سنوں مطلب دا چی دا آبادی دیر دمرا لوی پریشر ہو دمرا لوی زیادی ہوں دلتا دیر زیادہ ان امپلائمنٹ بے روزگاری مہنگائی چور سرارے شاہ پٹرول ملک پر سطح تھا دل تم ہڈے رہا کہ جدا لوور مڈل کلاس ضلع تھا دا متوسط طبقے ضلع تھا دل تک اٹھ خانہ نوابان نشتے اس دا دور مسئلے جڑی سوئی پتے تیر و رد کی دل تا یو لہر دا سے اچھے چھ تر پرون پوری چڑی گی چھ روزانہ درے سلور مرگون کی گی کو وڑو وڑو خبرو باندھے او برداشت بالکل ختم شوے دے اور آگے بنیادی وجہ دار سے دل تک جرگا نشتا دلتا انتظامی افسران چی دی اغاؤں بالکل بیغم دی بس تر فیس بک پورے محدود دی چتے ہو چور چکار اوڑ کے ہونی ہونی سی چیدہ سرم داو نی سلدہ سرم چار سنی سلدہ سرم آئی سنی سل تو بگ چکم دگا دی کنا غٹ چکم ڈرگ ٹریفکرز دی اغای خلاق اس کروئی دلتا دی لینڈ مافیا دیر زیادہ دی لینڈ مافیا لینڈ مافیا اور دمرا زیادہ دی دلتا زکا چیز مکی لگی دی او خلق دیر دی او زمکو چن کو شاملاتون او پزمکو ام خلق ران خطے دی د دې لپاره مطلب دا بغیر د سرکاري سرپرستۍ نه یو لویا اهمه جرګه چې سنی شي چې موږ یې ټولې صوبې لې چې کمدنو یو رول ماډل داسې یو جرګه دلته وشي او دلته کېدی شي په ثواب کې ځکه چې خلک یو شان دي مشران پکې شته خو ټول خلک غلي دي سرکاري مسله چې دا نو هغه دا ده چې دلته کې ټول سوټونه هر څنګه چې وي په هغې خبره نه کوم په تاریخ انسان بیٹھ دي ټول او د هغې حکومت هم دی او بله خبره دا چې ملک دا پاکستان دا وزیر اعظم پس دویم نمبر چوکی چیرا کرسی چیرا سپیکر دا قومی اسمبلی اغان زمان دا سواب ایزلی وزیر دو وزیران دا دیگی صوبایی دو وزیران دا زمان دا سواب ایزلی یو شاہرام خان دے یو کریم دا تبلی دی اغان چی کم دینو پنالو دلتا گیس ورکا دلتا نالای جوڑا کا میٹر جوڑ کا دلتا پیٹرو لگا و پاگے مانے افتتاگانی کی چې دا کومه لویه ستونزه ده په دې نه کې نو زما لنډه خبره دا ده سلیم خان زه دا وایم چې د قومي اسمبلۍ دا سپیکر چې دی کنه که موږ یې په حق کې یو که موږ یې مخالف یو که په صحیح طریقه الیکشن ګټلې که په غلطه طریقه یې ګټلې خو د دې ملک واکدار دی د دې ملک اختیار ورسره دی نو موږ هغه ته دا خواس کوو چې دلته خو اپوزیشن جماعتونه اسد قیصر ښه په چل هنر باندې د هغې خولې باندې کړي دي نه مسلم لیگ غږ کوي نه زما پارټي عوامی نیشنل پارٹی تنظیم روزی میدان تھا نہ ملائم صاحبان روزی نہ بل پارٹی روزی نہ بل پارٹی دری پہ گھٹے پارٹی ہیں زدہ عواما چھے کہ اول اسد کے اثر خان لے پکھا دی چھے ٹول صحابہ یو بھٹے جرگا رہو گئی وہ پاکی کی تجوزون واقعی انتظامی سر ہم خبر ہوگو دیل ہم تجوزون ہوگو دا گھٹے گھٹے دشمنائی دی تو دیکھ سیس فائر ہوگو تیگا پکی کی دو او په کلو کلو باندې وګرځو خلکو ته سوال وکړو خلکو ته مینت وکړو چې یو بل سره برداشت وکړي د دې مرګونو نشنې جوړېږي د جنګونو مسلې نه حل کېږي جنګونو مسلې نورې سوا کوي د امن لپاره د ورورولۍ لپاره د زلۍ لپاره په ثوابې کې یو لوی جرګې ډېر لوی ضرورت دی او دا به د ټولې صوبې لپاره یو رول ماډل شي تاسو په دې کې څه کردار ادا کوئ موږ هر قسم دا ورکو وکیلان یو موږ زموږ د بارون د بار اسوسیشن هم په کې کردار ادا کوو موږ هم په کې کردار ادا کوو خدای داسې خبرې دي چې دا په جرګه کې دي چې جرګه راشي او غیر پر خط تلویزیون وړاندې شي زما تلویز دا دی چې جرګې جوړول په کار دي سیز فایر په کار دي په غټو غټو دشمنو کې په کلو کلو غټو غټو کلو کې چې کوم دینو جرګې په کار دي کم خلک چې د آی سو چار سو داسې دونه خرڅېږي هغې هغې باندې زور نه دی په کار هغې کورونه تلل په کار دي جرګې ننواتې پرې ټولې چې پرېته وګوري دا زهر مه خرڅوي دا نوجوان نسل زموږ تباه کېږي ډېر بد حال دی یو مرگ چې وشي که نه یو مرگ په شا باندې څومره خلک متاثره شي څومره ماشومان څومره زنانا څومره طبعي
دلتا روزانہ مرگونہ کی گی اور نشاہ پی اور سب نبی دو حکومت سے پرواش دے نہ دو حکومت دو اکداران سے پرواش دے اندر دے سیاسی جماعتوں سے پرواش دے بس دوسری خبروں کو حالات تو خود زیادہ خراب دی بدما دے پارا سلیم خان یو تجویز دے دا واقفونو نا صوبائی واقفونو نا دا دلی انتظامی نا چپ کلی پکلی یو مضبوطی جرگی جوڑی شی او دا یو بیا یو گرینڈ جرگا جوڑی شی دا صوابی پر سطح بانی او اغای تا دا مسائل کی خودی شی او بحر یو کلی کی جرگا پا جرگا شی او جاکو بے ترمند دا پختنو چی کم دا سطو نا دا پنزو سو شپیتو کار نا کم مسئلی را روانی دی دا نگن زوی تا دا زوی نلوسی تا اپاتی کی گی نو چی دا حل شی نا دی دا پاگتی کنده واحد او زمون دا پختو پا معاشره کی دشمنی علی ختمی گی که کورا دا حکومت پا کور که بدل واقع لیگ دشمنی نا ختمی گی که دا حکومت پا کور که سزا کی دشمنی نا ختمی گی دشمنی پا پایزه تروغ آمانه ختمی گی نوچه سورا پوره یو جرگه چه کنگه دا باکر گرین جرگه نی جوڑه شمی او دا دا باکر دا ایپل کار نی شروع کره دا حالات کچی دو والا نی کنی دکر زمون دا معاشره دا سنا دا دا پتہ نہیں لگی ہو یو سڑے بدان تو دورا اور وہی اگر میں اوکار ہوں کہ امڑے بہت ہی ڈبل فرید دائمڑی نسے کڑوسے اور آر پر آپاسی وہ دشمنی ختم دور ناخ تھی تمام پل دا تجویز کے قدواما دے وہ سڑی بیوی سر اور آئی انا اون سے گم دے پا خبر دا او خوب ہے اسی کو خفا دیدی وہ دشمنی نہیں رہ پکار اور دا امن اور دا ترقائی دا پارا دا دا زمون دا نمی مستقبل دا ترقائی دا پارا دا مازمان اور دا نمی سار دا پارا دا ضروری ہے کہ امن نہیں کچھر تا امن نہیں ہے تا ایسا تباہی دا اول سے گم دے بنیادی دا امن دے نا امن دا پارا نو دا پا قلم پا دی کیسا رشتل پکار دی خاص کر سے گم دے دا مارا پرشت مرگورو تا صافیانو تا چس دے سر وابستا سورا کسانی رپورٹرز دی نور دا دے چکم وابستا خلق دی ایدن دا دا مارا درخواست دے پریس الیکٹرانکس اور سوشل میڈیا دم کما دا ریکویسٹ ہے کہ بری کے پر کردار ادا کی اور بے عزت کے استقبال کی جنگ ثوابی ہو سب ان شاء اللہ تعالی کی دور پورا علی زلی کی جی سب کو میں ان شاء اللہ تعالی وہ گرینڈ جرگا بٹ بہت تل پکار سپیکر سے بھی انتہائی شریف سڑے دے ہم خدا جی جولے سڑے دے کہ دے راشی چارام راشی در سیاسی نہ پاٹو نہ بالا تر چہ ہر یو پاٹے گلدول پک موجود ہے یو لوی جرگه روی او دیر حالات خرابی او رست رو ده خرابی گی او دار خیر کی چه خپل انسان ده خپل ده خود بچه چه خور نوزی ده من نمسه یا نسی چه اوزی نو دو بزا دوا که او چه رفتای با خیر خیلیت سر واپس آلی دیر بد حالی سوابای چه سنگا پا ایڈوکیشن پا هیل که پا هر سکه مخی وان اون ده خیلی ندیر زیاده پا رست و پاتش وان آقا خبری نی چی رو چه رفت لاری کسی یا گیس آدک لائن آرڈر سچویشن دے لگا سنگا چیز کتار ہم ہوئی لائے بے روزگاری دا بدم دی دا سجی سنی ایس سلائے مدی دا پارے یو ریکویسٹ ہو سپیکر سیفتا شاہان تا چیرہ مدائے رسول تو زد قسم دے زد پا دے گری بھائی تو اللہ زد آسا دے گونے پا کون زمان زائتا دے راشی چی سور کسانی پا دے گری بھائی تو کٹو اور لپا کون چی راشی او چی دینو خدم مدے سرا یو لوی جرگے جوڑو کیو دا چی دینا روغی دیکھی منت او زاری لگا سنگی سلیم خان ہوئی جی منت او زاری تبایی تا بل پشاندوانان تبا کی آئیش تی سدی خودکشی ہو خودکشی دی گی راشی ہو موری تبایی شو رو را کہ دیشی دا بدائی تم جو مگا دلے خلق دی شارام خان سوکتے سپیکر سے سوکتے ایم پی اگان سنگران او دما پا خیر پر یزل سوابی کی بلرکول نزیاد چی دینو ایم پی اگان او سنگران او ایم اگان او دارو بسم اللہ الرحمن الرحیم دا صوابی کی چکم قتل و غارت شروع دے بے ضائع مڑی کی گی پخپلو کے خلق یو بل وجنی دے دے مین وجہ یو خدا دا چھ حکومت پوری انصاف نہ ورکئی عدالت پوری انصاف نہ ورکئی انتظامیہ پوری کاروائی نہ کئی او چکم لینڈ مافیا راوتے دا قبضہ گروپ راوتے دے دہا آغم وجہ کے دیشی دے دے او کما مہنگائی چپ دے ملک کے دا دام چھ دینو یو ناسور دے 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 وجہم قتل و غارت سیوا دے ڈاکہ سیوا دا غلا سیوا دا دا مختلف وجہ دی دے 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 پا وجہ باندے دا ٹولے قتل و غارت چی کی گی او بے ضائع مڑی کی گی دا سو خبر دے آگے ذریعہ دا منگا و انشاءاللہ پا دے موضوع باندے پا جمعو کم خطابو نہ کو بیانو نہ بکو او خلق با صحیح لار طرف تراولو او بلا وجہ دام کے دے شی دے دے چھ دا دی دین نا
لری والے ہم دے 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 پو وجہ باندھے امدار خو اکثر چکم مڑی کی گی جاؤ جنگ جگڑ کی گی جہاں غٹ وجہ دادا بے انصافی دا پدے مل کے پوری انصاف نہ ملاوی گی مہنگائی دے حکومت دے طرف روزانہ چنو جدا جدا ریٹونا دا خوردنوش چکم دی دہاغے چرن ریٹھو نہ پبرا باندھے خیجی دہاغے پواجہ باندھے یا مجبوری عمدہ رے خل کو ادا قتل وغارت دے دے وجہ نہ سیوا دے دا ان شاء اللہ دے دے پ حوالے سرمنگا ہجوموں کے مختلف زائنوں کے بیانات او خبر بکو من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم منگا دا وقت دا سلیم علی زئی سرائیو چدا زمن یو آواز تے نن په پاکستان کې او په خاص کر په کے پی کے کې د بیروزګاری شرح ډیره زیاته شوې ده او د بیروزګاری سره د مهنګایی یو حد شوی دی چې هغې په وجه باندې ټول خلک یو بل سره په جګړو باندې په دشمنو کې هغې د ټینشن د وجې او د تنګسیا د وجې چې د غوړي کیلو په 125 روپیو د نواز شریف په دور کې او نن سبا په 345 روپو ته هغه ورسېدل. دغه شان ریجا په 65 او په 70 روپۍ وه هغه 150 روپو ته ورسېده. دالونه د 70 روپو نه د 60 روپو نه 300 ته ورسېدل. دغه شان د ګیس بل خلک ګرځي چې د کورنۍ ګیس 280 روپۍ یونټو هغه 1300 روپو ته یونټو رسېده. د بجلی د بل په 8 روپۍ یونټو نن په 28 نه تر 30 پورې یونټ ته ورسېده. د ملک کې یو بدترین مهنګایي عمران خان راوستې ده چې عمران خان به وي چې کله ټیکسونه سیوا کېږي. او خبردار چې په سوابق زندہ کې چې کوم دی انتظامیه چې کوم دی مکمل طور پر چې کوم دی دا ناکام دا دی افیل دا د انتظامیه چې کوم دی نو په شوبې زندگی کې چې کوم دی نو هیڅ قسمه رول نشته. انتظامی افسران چې کوم دی نو سا نراوالی تر ماښامه پورې یا په خپلو بنگلو کې ناست دي یا چې کوم دی نو برائے نام میٹنگ مطلب دی یا کمشنر سره یا ڈی اے جی سره یا ای جی پی سره مطلب دی چې هغه میٹنگ په نوم باندې چې کوم دی نو مطلب دی ضلع نه بار دي د هغې موجودګي په اولس کې نشته. د هغې پرزنس چې کوم دی نو دا په عوامو کې نشته. هغې د عوامو د مسایلو مطلب دی د په اورېدو چې کوم دی نو یو فورم باندې چې کوم دی نو مخامخ کېږي نه په کار دا ده چې مطلب دا چې ڈی پی او په بنده کمره کې ناست دی مدثر ته مقام دی د هرې تعلیم دپاره مطلب دی چې خپله دوره چې کوم دی نو ویک دي د هرې تعلیم چې کوم دی خپله دوره مګړی کوي کاه د صوابع ده او کاه د ټوپۍ ده او کاه د زدې ده او کاه د کاجو خان ده او کاه د پربلو ده. لا اینډ اډر سچویشن چې کوم دی نو انتظامي فلور باندې په د انتظامي د فلور په بنیاد باندې کوم دی لا اینډ اډر سچویشن ډېر زیات خراب دی. نرخونه چې کوم دی نو مدې سکای رکټینګ دي ایس کس مجھے کہ بازار میں چیک اینڈ بیلنس چیک کرنے میں نشتا نظموں گا مطلب دا چې یو خو گرانی دا یو خو بے روزگاری دا یو خو دغه دا منشیات منشیات پر روشتی کم نیر مطلب دا کول عام چې کم نیر ایزی دی چې کم دیتا تا ارا کس مرشا چې کم دیتا کہا دے 400 پر شکل کیا کہا دے پوڑو رو پر شکل کیا کہا دے 400 پر شکل کیا کہا دے 400 پر شکل کیا